د جمهوری ریاست عملیاتی واحد پلاوی په ننګرهار کې د سپین جمعه چارو د پیل کېدو په موخه د ولایت ادارې او مالی مرستیال تامی معرف مومن سره ولایت مقام کې د هغه په کارځای کې ولیدل. د دې لیدنې پر مهال ولایت مرستیال تامی معرف مومن د سپین جمعه د چارو د پیل کېدو په موخه د تخنیکي ستونزو په ژر حل کېدو ټینګار وکړ او په ټولو برخو کې د ولایت ادارې د مرستې او همکارۍ ډاډ ورکړ. یاد پلاوی ولایت مرستیال ته ډاډ ورکړ چې د چارو ارزونې بشپړه کړې او تر وروستي ډیزاین وروسته به ژر عملي چارې پیل کړي. مو یک تیم از انجینران از اداره واحد عملیاتی ریاست ختیځان به خاطر برآورد و کار باقیمانده مسجد سفید آمدیم که ما مسجد عملا دیدیم، برآورد ابتدایی خود کردیم و کارهای نقشه زیرم بررسی کردیم که چقدر کار در نقشه شده و چقدر کار عمل نشده و تمام داتا را گرفتیم. فلحاظ انشالله بعد زودترین فرصت ما نقشه را تکمیل کرده و برآورد کارهای باقی مانده را تکمیل کرده انشالله بعد زودترین فرصت کار آغاز خواهد شد. د یادونه وړ ده چې د سپین جمعه د جوړولو چارې د ولړ مراسمو په ترڅ کې د جمهوری ریاست عملیاتي ادارې ته سپارل شوې او ټاکل شوې د تخنیکي ستونزو حل وروسته د جوړونې چارې عملا پیل شي.